أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. الذين هكسان يبخلون تدي بخل كي ثم توب كي ويأمرون الناس أو حكم كي دي خلقت بالبخل فبخل سرع وثم توب سرع ويكتمون ودي بطي ما هغس آتاهم الله توركري الله فاقدوت من فضله دخل فزلنا وأعتدنا أو تير كرد من الكافرين دفارد كافران عذابا مهينا عذاب رسوايا وذلت ولا شرم ونكي والذين هغك سان ينفقون أموالهم تلي خرشك ويقفل مالنا رئاء الناس دفارد خودل خلقتا ولا يؤمنون بالله يود إيمان الذي قال الله باني ولا في اليوم الآخر ونفور الذاكرة باني ومن أوهغسو يكون تشوي الشيطان شيطان لو ذر بار قرير دوس أو ملغر نفساء قرينا فس دير ناكار أو بد ملغر لدى شيطان وماذا عليهم أو سشوي بي بدي باني سيشل بشوي دولر لو كان لو آمنوا كاش كتري دي إيمان رولا بالله قال الله باني واليوم الآخر وفورس داخرة باني وأنفقوا أو دي خرج كلاوي مما بازي ده غسنا رزقهم الله جي الله رزق وركلا ديوتا وكان الله دي الله فاق بهم فدي باني عليما خفوها إن الله بيشك الله فاق لا يظلم ظلمنا كي مثقال ذرة برابر ديوي ذري وإن تكو حسنة أو كجريوي دا سنيكي يضاعفها ندو چنبك يا غيلرا ويؤتي من لدن هو أور بكدة رقبل ترفنا أجرا عظيما لوي أجر فكيف إذا جئنا فالسحى البوي إذا جئنا كلج من غراولو من كل أمة دهر يو أمتنا بشهيد يو غوهلرا وجئنا بك أورا ولو من غتال رأي پیغمبرا على هؤلاء فدي خلق باني شهيدا غوا يومين فدخور باني يود الذين واربها كسان كفروا كافراني وعصوا الرسول او دينا فرماني كريد الرسول لو تسوى كاش هموارك لليش بهم فديو سرى الارض زمكا ولا يكتمون الله حديثا او دبنا فتيدا الله نس خبرا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله ما خياتك الله جل شانه دا حكمكو تاسو د مور بلار سره د خپلوانو سره د یتیمانو سره مسکینانو سره گاونډیانو سره مسافرو سره د دې سره د خپل غلامانو سره د دې سره خسلوب کو او په دې باندې جدین او خرج کو الله دا حکم کړ نو دې ناخد الله حق ادا کو او الٹے خلق دے جدی نو غد بخل حکم مو نو پخپلهم بخل کی او نور تو خلق تو هم جدی نو غد بخل حکم کی او اللہ چہ تکمال ور کڑے نو غ پٹئی اللہ فضل دے پی لیکن غی پٹئی لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل إياكم والشح تاسوزان ساتي ده بخل زكاة فإنه أهلك من كان قبلكم ده بخل ستاسونا مخيني أمتونا جدين وغا هلاك كريد لهذا بخل دير ناكار بماري ده أو دير يو ناكار مرض ده ده دين اخبال زان ساتل بكار ده أو بيا يو طرف تا بخبال بخل كيو بل طرف تا نور خلق ده وميجي بخل كوا نو دا خو ډیر ناکاره مرض او بیماری شو د دې بل سړي به هم د وجې نه کا دې بل سړي بخل شروع کړو نو دی به هم په هغې کې د دی نو هغه مصیب او الله فرمایي ویکتمون ما آتاهم الله من فضل الله چې په ده باندې کوم فضل کړی دی پټی نه یې ښکاره کړ نه یې په خپل خوراک کې نه یې په لباس کې نه یې په خرچ کولو کې نه یې په لګولو کې دی د دی نو هغه بالکل جدانې ګټه کړی دی لك القرآن كالله فرمى إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد إذا إنسان دخبل رب ده پار دير نا شكر ده ده پر يباني گواهم ده أو ده مال پر محبت كده سخت ده ألك ده مال
الله در کړی دی. نو په کار ده چې دا مال ته د الله په رضا کې دي نو هغه خرچ کړي. او ته چې دی لکه په یو حدیث کې راځي، ان الله اذا انعم نعمه على عبد، کله چې الله په یو بنده باندې یو نعمت کړی نو پکار ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي زه دا غواړم او خوښوم چې په ده باندې دا اثر دا دي دی نو هغه ظاهر شي، دی دي دغه نعمت په ځان باندې ظاهر کړي. یو سړی الله مال ورکړی دی، دی دي د خپل مال دا نعمت دریاو د کلاوي دپاره نه، د ښودنې دپاره نه، د غرور او تکبر دپاره نه، بلکې د دې دپاره چې الله په ما باندې دا نعمت کړی چې زه ښکلی لباس واغوندم، ځکه دا د الله نعمت دی چې زه یې ښکاره کړم ظاهر یې کړم. ګوره الله زما سره دومره احسان کړی دی، خوراک خو خوراک وکم الله په ما باندې دومره احسان کړی دی، دغه شان دی په ښې طریقې باندې چې دی نو هغه خپل مال خرچ کړمه، ځکه دا د الله زما سره لوی ښېګړه او احسان دی. نو ځکه الله جل شانه فرمایي چې کم خلق چې هغه په خپله هم بخل کوي نورو ته هم د بخل حکم کوي، او الله چې کم مال ورکړی دی پټ کړی دی. نو الله فرمایي واعتدنا للكافرین عذابا مهینا، د کافرانو دپاره مونږه ذلت او شرمندګۍ والا عذاب چې دی نو هغه تیار کړی دی، او سخ عذاب الله دې له تیار کړی دی. دغه عذاب دا به دوی ته چې دی نو هغه ورکولی شي، او دوی به د دې بدله چې دی نو هغه د قیامت په ورځ دوی ته به پته ولګي چې دا څه قسمه سزا او څه قسم عذاب الله دې دی نو هغه دوی له ورکوي. نو لهذا په مال کې دې نو هغه بخل دا نه دی په کار. لکه یو حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې درې کسان داسې د قیامت په ورځ به په دې باندې چې دی نو هغه اور د دې په ذریعه باندې ګرمولی شي. یو په هغه کې چې دی نو هغه عالم دی، دویم چې دی نو هغه مجاهد غازی، او دریم چې دی نو هغه خرچ کوونکی چې هغه خپل مال خرچ کړی. نو حدیث کې راځي الله جل شانو به یو عالم راوغواړي، الله به ورته وفرمایي چې تا څه کړي دي، الله ستا دپاره مې علم زده کړی، ستا دپاره مې چې دی نو هغه دین خلکو ته ښوولی، دا مې کړي دا مې کړي دا مې کړي. الله به ورته فرمایي کذبت، تا دروغ دي وي، تا د دې لپاره د علم حاصل کړی، تا د دې لپاره خلکو ته دا علم خو چې خلق دته قاری صاحب وایي، خلق دته مولوی صاحب وایي، خلق دته مفتي صاحب وایي، خلق دته جدي نو هغه دا وایي دا وایي دا وایي. لهذا تا په دنیا کې دا کړی او په دنیا کې تا ته ویلی شوی دی، نو بس فقد قیل تا ته ویلی شوی دی، او بیا فرشتو ته حکم وشي چې دا پړ مخې جهنم ته وغورځو. دغه شانتي مجاهد به راوغوښتلی شي، غازی شهید دته به وایي الله ستا د دین دپاره مې دومره قرباني کړی چې خپل ځان مې قربان کړی. الله به ورته وایي چې دروغ دي وي، تا د دې لپاره چې خلک درته غازي ووایي، خلک درته مجاهد ووایي، خلک درته شهید ووایي، په دنیا کې درته ویلی شوی دی جهنم ته یې وغورځوي. دغه شانتې قیامت په ورځ به چې دی نو هغه هغه سړی چې هغه خپل مال د ریا دپاره خرچ کړی، د ښودنې دپاره یې خرچ کړی، نو دی به چې دی نو هغه راوغوښتلی شي. نو دته به چې دی نو هغه دی به هم دی به وایي چې الله ما ستا په لار کې مال خرچ کړی، دا مې کړی دا مې کړی. الله به ورته فرمایي کذبت، دروغ وایي. انما اردت ان یقال جواد، تا اراده کړې چې تا د خلک سخي ووایي. فقد قیل، تا ته ویلی شوی دی. فقد اخذت جزاءک فی الدنیا، تا په دنیا کې خپله بدله اغوستلې ده. وهو الذي اردت بفعلک، او هغه دغه چې تا اراده کړې په دې خپل فعل سره خلکو لته ویلي دي. خلکو لته ویلي چې هلکه دا خو ډېر مال خرچ کوي، دا خو ډېر ښه سړی دی، دی خو زکاتونه کوي، دی خو چې دی نو هغه په خلکو باندې خرچې کوي، دا کوي دا کوي دا کوي، د ریا دپاره دي کړی دی. نو ځکه الله دلته کې په دې آیت کې فرمایي والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر، نو کوم کسان چې خپل مالونه د ریا دپاره خرچ کوي، د ښودنې دپاره خرچ کوي، نو لهذا او دی په الله او په آخرت باندې ایمان نه لري، نو ده ته څه فایده نه ورکوي. او بیا الله جل شانه فرمایي ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا، شيطان چې لچا ملګری شو، ځکه دا عمل وته شیطان خیسته کړی دی، او دا ناکاره دا فعل چې دی دا وته شیطان خیسته کړی دی. نو ریا او دکلاوه د دې لپاره عمل نه دی په کار، ځکه څوک چې د ریا او دکلاوي دپاره عمل کوي د قیامت پرې ورځ به درته د دې بدله نه میلاوېږي. الله به ورته فرمایي لاړ شه د هغې چا نه بدله واخله د چا نه دپاره چې دې عمل کړی دی، او ورشه لاړ شه به هغسې. نو لهذا خپل عمل دا چې دی نو هغه په اخلاص سره خپل مال هغه خرچ کول پکار دي. هر عمل کې اخلاص چې دی دا بهترین څیز دی، ځکه اخلاص دا چې دی نو هغه په عمل کې دروندوالی او دغه چې دی نو هغه راولي، څومره پکې اخلاص چې وایي او همره د هغې اجر او ثواب چې دی نو هغسې وایي. او دی چې دا په دې مال دا بخل دا حکم ورته کوي، دغه شانتې دی چې دی نو هغه بخیل دی، دی خپل مال د ریا دپاره خرچ کوي، په الله ایمان لري، په آخرت ایمان لري، دا ټولې خبرې ورته شیطان ښایسته کړی. والله فرمایي چې د چا شیطان ملګری شو، دا شیطان ډېر ناکاره او بد ملګری دی. مخکې الله فرمایي وماذا علیهم لو آمنوا بالله والیوم الآخر،
او سی چل بشوه وی پا دی بادی کچری دی ایمان روڑه پا اللہ بانده و پا ورز دا آخرت بانده سی چل بشوه وی پا دی بانده کدی دا ایمان روڑه نو دی بس کم شی کدی آخرت بانده ایمان روڑه نو سی چل بوشی سه مسئله با دی تا را پیخه شی ستن در پا پا دی بانده را پریوزی چی دی پا اللہ و پا آخرت بانده ایمان روڑه نو دی را پا کار ده چی پا اللہ و پا آخرت بانده ایمان روڑه ولكن ديران ورو وانفقوا مما رزقهم الله او دي خرج کړه وه هغه چې الله دې ته مال ور کړ دي دې ته کوم رزق ور کړ دي دای خرج کړه وه د الله په لار کې نو وكان الله بهم عليما الله دې په حال باندې پوهه دي نو دې په کار و چې دې د خپل مال د الله پر رضا کې د الله په دین باندې او ایمان او په آخرت باندې په الله باندې ایمان راوړل دا بر دې لپاره ډېر به تر وځه الله دې په عمل باندې پوهه دي لیکن دې دا ونه کړنه لهذا الله بدي تبادل وركي إذا قامت فورز باني أو بيع الله فرماي إن الله لا يظلم مثقال ذرة الله ببتشا باني ذرة برابر ظلم جلين وغنقي بل كي وإن تكو حسنة يضاعفها كتري يوني كوي الله باغي لردو چنك ويؤتي من لدنه أجرا عظيما وربك ده ترى قبل طرفنا لوي أجر لوي بدل با الله ده تجلين وغوركي نزكى الله جل شانه دلتك فرماي الله بچا باني ظلم نك بل كي ده غنا داغه یو ګنا بدله چې دینه باندې ته ملوي او د نیکي بلس څنګه د لس څنګه نواله دا او وسو چوندو پوري بلکې د چا چې څومره اخلاص وي هغه عمر بدله ته دینه واغه الله جل شانو بدله ته داغه بدله هغه به ورکي نو د نیکي قدر چې دینه واغه پکار دی ځکه د نیکي الله زمو سره ډيري وعده کړې دي او د ګنا نه ځان ساتل پکار دي ځکه د ګنا ډير وعیدونه راغلي دي او الله زمو د عمل نه خبر دی نو چې چا نیک عمل وکړي الله بدله د خپل طرف نه دینه واغه لوی اجر ورکي ويؤتي من لدنه اجرا عظيما لوي اجر بچ دین واغه الله دل ورک دا سی لوی اجر چې دا غي بدت دین واغه س حساب بدل سره نه او دت به دا غي دین واغه پته هم نه لګي لکه یو حدیث کې راځي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ان الله لا يظلم المؤمن حسنته الله جل شانه په مؤمن باندې ظلم نه کوي د دې کو په بارک چې دا کوم نه کوي کړي دي نو په دې باندې يثاب عليها الرزق في الدنيا دل په دې باندې الله بدل ورکي د رزق په دنیا کې ويجزي به في الاخره او درب جزاء وركول كي ددي په اخرت کی او چې کافر دي دینه کامل کی نو فیتعام بها في الدنيا دته په دنیا کې داغي بدل ميلاويږي فاذا كان يوم القيامه لم تكن له حزنه چې قیامت راځي نو دته به هیڅ بدل نه دي نو هغه بدل نه ميلاويږي گویا کې دره پر وځي دي نو هغه دا یو تیاروي او هیڅ بدل بنې او الله به دې مؤمن ته جدي نو هغه خپل طرف نه لوی اجر ورکي یعنی جنت بول الله جدي نو هغه ورکي چې موږ ټول دغه جنت چې دی نو هغه په امید کې چې الله به موږ ته دغه جنت ته را نصیب کړي او د آخره قیامت دا ورځ ده نو الله فرمایي فکیف فسحل بی د دې اذا جئنا کله چې موږ راولو من کل امه ده هر یو امتنا بشهید یو گواه وجئنا بك او راولو موږ تعالی را پیغمبر علی هؤلاء فدي خلقو باندې شهیدا گواه چې په دې خلکو باندې موږ تا گواه او د هر امت نه یو گواه چې دی نو هغه راوړو او د هر امت نه گواه د دې نه مراد چې دی نو هغه ټول انبیاء علیهم الصلاه والسلام دي چې د خپل امتونو د ښو او د بدو عملونو گواهی به ورکي او نبی علیه الصلاه والسلام به خپل امت په خلکو باندې گواهی ورکي یعنی زمونږ په باره کې به نبی علیه الصلاه والسلام گواهی چې دی نو هغه ورکي یو حدیث کې راځي نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل حضرت عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ امام نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چی اقرا علی فما باندې قران ولولا بما اوتید الله رسول اقرا علیک و علیک انزل زبتا باندې ول حال دار جبتا باندې قران نازل شوی نه زمان وسو دس ضرورت نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل نا انی احب ان اسمعه من غیر عشان زدا غوارم چی زید بل چی دخلین جیدین و غوار ای بس ما سوره نساء شروع کړه دا سوره نساء جیدین و غمی شروع کړه حتی تر دې پورې چې زه دې آیت راورسېدم فکیف اذا جئنا من كل امه بشهید وجئنا بك على هؤلاء شهيدا چې سهل بوي چې کله موږ د هر امت نه یو گواه راولو یو نبی او تا موږ ستا په دې امت باندې گواهان جوړ کړو نو نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل حسبك الان بس تا لپاره دقه کافي دی بس او وي ما چې وته کله وکتل د نبی علیه السلام د سترګو مبارکونه چې دی نو هغه اوښکې بهېدلې چې په دې امت باندې به نبی علیه الصلاه والسلام گواهی چې دی نو هغه به ورکي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ډیر ذات دي نو هغه جړل د دې امت تفارهم او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وي د قیامت پر ورځ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې شهیدنا علیهم ما دمت فیهم فاذا توفیتنی كنت انت الرقیب علیهم الا ده کوم مخبوري چې بګزوم نو زبه دې باندې گواهم او چې کله تاسو زو وفات کړم د دنیا نه رخصت شم نو بیا دې نو هغه تر دې نگران یو نه هبان ویل کای څنګه چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ویلو نو دا قیامت پر ورځ نبی علیہ الصلوۃ والسلام زموږ په باره کې دې نو هغه
زمونږ په مونږ باندې گواہی کوي، زمونږ په اعمال باندې، زمونږ د دغه د دې ټول خبرو باندې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم الله د امت خلاف به الله دې دین او گواره ولي. الله فرمایي د قیامت دا ورځ به څنګه ورځي، یوم اذن په دغه ورځ باندې يود الذين كفروا، غواړي به هغه کسان چې کافران دي نافرماني کړي د خپل رسول نه، وعصوا الرسول او نافرماني کړي د رسول، لو تسوى بهم الارض، کاش چې دا ځمکه په دې سره همواره شي، دی بوي چې ازمکه همواره شولې مونږ پر ازمکه کې ورننه وتل، ایا د ازمکه وشلې د مونږ پر ازمکه کې وردننه شولې مونږ دې نه غیر راخ کودل. ولا یکتمون الله حدیثا، او دی بنش پټولې د الله نه خبرې، بل ځای کې خو راغلي چې دی به خبرې پټي. نو الله جل شانو فرمایي چې دی به کوشش کوي د پټولو، خو لیکن لکه د الله چې کله د مشرکان نه تاسو کې نو مشرکان وی والله ما كنا مشرکین، ما كنا بربنا مشرکین، موږ د خپل رب سره شرک نه دی کړی، هلته چې دی شرک کړی دی نو دا څنګه خبر شو دی؟ خو به پټې دغه دی نو دی به د پټولو کوشش کوي خو پټولې به نه شي. ولا یکتمون الله حدیثا، ټول خبرې به چې دی نو هغه به ښکاره شي، الله به د هغې موافق دی ته چې دی نو هغه بدله ورکړي. الذين هاكسان يبخلون تشدي بخل كي ويأمرون الناس بالبخل ودي حكم كي خلقوا تفبخ السرع ويكتمون ما آتاهم الله ودي بطي هاكسة الله دي وتوركري دي من فضله دخل فضلنا وأعتدنا وتيركر دي من الكافرين الكافران دفار عذابا مهينا عذاب ذلة ورسوائي والس فكون كي. والذين هاكسان ينفقون أموالهم تشدي خرج كي بالمالنا رئاء الناس دخلكوا دخو دفارا ولا يؤمنون بالله يود ايمان الذي قال الله باني ولا باليوم الاخر ولا فور الاخره باني ومن اواسو يكون الشيطان تشي الشيطان له درر بار قرينا دوس فساء قرينا فسجير ناكار او بد دوس دا شيطان وماذا عليهم او سشي بو بدي باني لو امنوا كاسك شري دي ايمان راوي بالله الله باني واليوم الاخر وفور الاخره باني وانفقوا او دي خرج كدوي ما مما دهم سنه رزقهم الله رزق ورکړی الله دې وتا چې الله تکرم رزق ورکړی په کار د چې دی هغه خرج کړی وي وکان الله دې الله فاق بهم په دې باندې عليما پوها ان الله بشک الله فاق لا يظلم ظلم نکي مثقال ذره برابر د یوې ذره په چا باندې ويتقو حسنه او که چرې وي دا سنیکي يضاعف نو د چن بکې هغې لره ويؤتي من لدن هو وربك يد طرف بل طرف نا اجر ناظما لو اجر فكيف فسح البوي اذا جئنا كل شيء من غير اور من كل امه دادي امه نبي شهيد يوغوا وجئنا بك اور اور من قتل على هؤلاء فدي خلق بني شهيدا غوا يومئذ فد غور بني يود الذين غالب ها كسان كفروا كافرين وعصوا الرسول ودنا فرماني كريد الرسول لو تسوا كاسي هموارك ليش بهم فدي وسر الارض زمكا دي پس ما کې سره هموار کړل شي یعنی خخ کړل شي بلیز مکه دي ولا يكتمون الله حديثا ودي بنا پټي دا الله نه خبره پټوري بنش.